أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون. نانی درس کی ان شاء اللہ العزیز سورة انعام رکو پارہ نمبر 7 رکو نمبر 7 آیات نمبر 59-60 دو آیاتونه چې د هغه به ویلې کېږي. څنګه چې دینه مخکې آیات کې تیر شولو چې دی بیا دا مطالبه وکړله چې که مونږ ایمان راوړو او تاسو ته مونږ وویل چې یا خو دا غرونه د سرو زرو شي، که دا نه کېږي زمونږ د خدایانو بد مه وایي، که دا هم نه نو بیا په مونږ باندې د اسمان نه چې دی نو الله پاک ته ووایي چې عذاب نازل کړي، مونږ خو ستاسو خبره نه منو. نو الله جل جلاله د هغې جواب ورکړو او د هغې سره الله رب العزت نو هغه ورته دا وویل چې تو ورته وایه وعنده مفاتح الغیب، د الله سره چې دی نو هغه دی د غیب خزانې لا یعلمها الا هو، چې د هغې نه الله نه ما سوا بل څوک چې دی نو هغه نه پیژني. مخکې هم چې دی نو هغه د غیب متعلق لږ وضاحت تیر شو، نن د درس کې به انشاءالله د هغې سره نورم وشي. مفاتح دا چې نو هغه د مفتاح او مفتحون جمع راځي، مفتحون جمع هم راځي او د مفتحون هم. دا کم میم چې دی نو که په دې باندې زیر وویلی شي مفتح نو به مفتاح بیا دا ویلی کېږي چابۍ ته کولا وهونکي. نو د دې چې نو هغه بیا په معنی کړي بعضې تر ډېرو تفاسیرونو تاسو وګورئ نو هغوی معنی دا کړي کنجیانې د غیبو، او کم ځای کې چې مفتحون جمع ذکر کړل چې دا د مفتحون د په میم باندې زور دی نو بیا یې معنی د خزانې، نو د خزانو مالک چې دی نو هغه الله دی. لکه څنګه چې مخکې دی نو هغه درس کې تیر شول چې تو ورته ووایه ای پیغمبره چې زما سره زه خو تاسو ته دا نه وایم قل لا اقول لکم عندي خزائن الله، چې زما سره د الله پاک خزانې دي. الله رب العزت خزانې هم د الله سره دي، الله چې چاله غواړي هغه ورکوي. نو تو ورته ووایه خزانې د غیبو او کنجیانې د غیبو دا د یو الله سره دي، لا یعلمها الا هو، د الله نه ما سوا په هغې باندې هېڅوک هم نه پوهېږي. بیا موږ ویلي چې ګوره غیب چې دی نو هغه دوه قسمه دي، یو غیب چې دی نو هغه دی چې هغه علمي غیب دی، دا د الله نه ما سوا د هېڅ چا سره نشته، نه د نبی سره شته نه د ولی سره شته او نه چې دی نو هغه د پیر سره شته او نه چې دی نو هغه د صحابي سره شته. د غیب علم د غیب خاصه دا صرف د الله رب العزت د الله نه ما سوا د بل چا سره نشته. او یو اخبار غیب دی، د غیب خبرونه، وز د غیب خبرونه چې کم وي نو دا د الله پاک چې نو هغه خپل بندګانو لور کړي، چاته الله پاک ولی ته د کشف په ذریعه باندې چې نو هغه وښیي. دغه شانتې خلک چې نو هغه شیزونو ته ګوري او د هغې اجزا د هغې د کچ او د غټ چې نو هغه کېدلو په اعتبار سره ذکر کوي او پیغمبر ته چې نو هغه د وحي په ذریعه باندې ښیي. نو دا سوره چې دې د غیب او د علامات قیامت او د پیغمبر ذکر کړي نو دا اخبار غیب دی، الله د طرف نه ورته وحي شوي. خو غیب چې نو هغه د علم غیب نه دی. علم غیب بیا غیب څه ته ویلی کېږي نو تفسیر مظهري ته چې نو د دې بهترینه ترجمه یې کړې ده. هغه وایي چې غیب په دوه کې د هر موجود شیزو چې د هغې لا خلکو ته د هغې ظهور نه وي شوی دې ته هم غیب ویلی کېږي، او هغه شیزونه چې د هغه لا اوسه پورې په وجود کې نه وي راغلي دې ته هم غیب ویلی کېږي. هغه شیزونه چې د هغه موجود دي خو د هغې ظهور په عالم خلکو باندې نه وي شوي نو خلک دې ته هم غیب وایي. او هغه شیزونه چې د هغې لا د اوسه پورې چې دی نو وجود نه وي راغلی هغې ته هم غیب وایي. د دې علم د صرف یو الله سره دی. کم شیزونه چې وجود کې راغلي خو ظهور لا نه وي شوی هر چاته
دغه ته مونږ خلق نو کدا تعریف چا او پیژندلو نو د بیا د علم غیب او په د غیب کې چې سوره هم خدشات راځي په خپل وخت ختم شي. لکه ګورئ کله چې نو هغه موسمیات والا مونږ ته نو اکثر دا اورو انو دا کو چې موسمیات والا وایي چې دوره شي نو هغه وخت بعد به باران کیږي، دوره وخت بعد به تیز چې نو هغه سیلۍ راځي، دوره ورځې بعد به چې نو هغه به نورڅ نو هغه به تندر نسی. وز د دغه شیزونو چې کومه ماده د الله پاک پیدا کړي بخارات شول یا سچ هم دی دغه ماده الله پاک پیدا کړه خو دی په هغه آلات باندې ویني او دوی چې د دې آلات نه ورسته به دا دومره یو ځای بیا راجمع شي دی کې به دومره پنډواله راشي دی کې بیا دومره د اوبو مقدار راشي د هغې نه ورسته بیا دا امکان دی چې دی نه دا اوبه راوسوسېږي باران چې دی نو هغه دی وشي. وس دغه شیزونه دا ورسته وریځ راتلل دا پنډه کېدل دی نه بیا اوبو راتلل دا اوس که تاسو خیال کړی نو دا هم غیب خبره ده که نه؟ خو وجود شته ظهور چارته نه دی. وجود کې الله پاک د هغې دا ماده پیدا کړې ده خو د دغې مادې د پیدا کولو نه وروسته د هر چا ته په نظر نه راځي. خو کم کسان چې په آلات ویني نو د هغوی په هغې آلاتو په وجه باندې دا ویني د هغو ته په نظر راشي. نو اوس که هغه ته یو سړی وایي چې دا غیبدان دی نو دی غیبدان شو؟ غیبدان نه دی که نه، ځکه دی خو هغې وجود ته ګوري او د هغې نه وروسته دا کوي. که نه تو چېرته ګوره یو موسمیات والا به هم تا ته داسې نه شي ویلی چې میاشت بعد به دا کار دوره باران کېږي، 15 ورځې وروسته به چې نو هغه 20 ورځې وروسته به ولې چې د دغې پورې ماده نه ده پیدا شوې. نو چې ماده نه ده پیدا شوې نو دی د هغې شي خبره نه شي کولی. نو مونږ وی عالم الغیب دا صرف یو د الله ذات دی. دغه شان دی پیغمبر چې نو هغه خبرې هغه وخت پورې د غیب د خبرې نه دی ویلي تر څو پورې چې د الله د طرف نه چې نو هغه ورته وحی نه ورغلی. کله چې ورته وحی راله نو هلته وګوره د دغه شي وجود رالو بیا د دغه نه وروسته به کېږي نو د هغې وروسته بیا چې نو هغه دغه شانتې بیا کېږي. داسې حکیم ډاکټر ته وګورئ مونږ چې نو هغه وسینو خلک چې نو هغه شیشه کوي الټراساونډ کوي بیا د هغې نه وروسته وایي چې نو هغه ماشوم دی څوک وایي کوک دی څوک وایي نیغ دی څوک وایي چې نو هغه دوره دا چې نو هغه دی کېدای شي هلک وي څوک وایي جنۍ ده. خو د دې نه مخکې چې کله الله پاک دغه وجود اسباب نه پیدا کړي ته به 1500 چې نو هغه شیشې وکړه 1500 الټراساونډ وکړه ټیسټونه مختلف ذرایع استعمال کړه ته د هغه داسې نه شي ویلی چې څه به کېږي. نو ما وی یو غیب چې دی نو هغه وجود دی وجود راغلی خو د هغه لا داسې عام نه شوی ظهور د هغې عام نه دې ته هم مونږ خلک غیب وایو. او یو چې دی نو هغه غیب دی چې د هغه لا پیدا شوی نه نو دا د الله خاصه ده چې دغه دواړه الله پیژني د الله نه ما سوا د بل چا سره علم نشته. ځکه الله وایي وعنده مفاتح الغیب لا یعلمها الا هو. پیغمبر چې څومره د غیب خبرې دا کړي نو د هغې نه دا نه دی مقصد چې پیغمبر په غیب پوهېدو هغه اخبار غیب دی لکه څنګه چې صورت هغه یوسف کې دی نوحي الیک ذالک من انباء الغیب نوحیه الیک دا د غیب خبرونو مونږ ته ویلي نو چې چاته وویلی شو هغه بیا داسې نه وایي که نه. ویعلم ما فی البر والبحر او هغه پوهېږي په هغه څه باندې چې په وچوبه کې دی او په دریاب کې دی. دا داسې دی لکه څنګه چې مخکې تېر شو بیګا او سبا د الله پاک ذکر کوي 24 ګنټې نو داسې که په وچوبه وي او که د وچوبې نه ما سوا چې نو هغه په سمندر یعنې څه چې هم دي دا ټول د الله په علم کې دي. د الله د علم نه چې نه په دې کې یو شیز هم بهر نشته. وما تسقط من ورقه او الله وایي چې نو هغه تفصیل بیا لږ وکړلو په داسې چې دا کومه پاڼه اینی نو دا پاڼه چې د ونې نه راتاویږي نو دا هم د الله پاک په علم کې ده. اوس ګوره داسې الله پاک ونی چې په دې پاڼه باندې کله چې دا پاڼه په ونه باندې راځي دا د الله په علم کې ده بلکې دا یې ووایي چې کله دا پاڼه چې نو هغه راتاویږي دا د الله په علم کې ده. نو د دې نو هغه مقصد دا دی چې پاڼه ال راتاویږي چې کله دا اول نه پیدا شي پیدا کېدو نه وروسته بیا غټه شي بیا پخه شي بیا د پخېدو نه وروسته چې نو زړه شي راتاویږي. نو الله وایي چې د اول نه واله د راتاویدو پورې د علم دا چې نو د الله سره دی بلکې دوی علم دا د الله پاک سره دی چې دا به ځمکې ته راځي په لارې په ځایانو به 100 پیرې په یو مخ بل مخ کېږي ځمکې ته راشي څوک به یې اخلي څه به پې کوي څوک به یې خوري کومه بزه به یې خوري کومه چې نو غوا میخه به یې خوري بیا به د هغې نه څومره پی جوړېږي څومره به د غوښه جوړېږي څومره اینه د دې علم الله سره دی. نو ځکه الله وایي وما تسقط من ورقة الا یعلمها ولا حبة فی ظلمات الارض
ولا رطب ولا یابس او نه چې نو دانه چې هغه په تیارو د ځمکې کې د ځمکې په تیارو کې مقصد دا چې کله خلک کر کوي او دا دانه راواخلي نو دغه هم الله ته پته چې دا دانه بکیږي دا دانه بځای کیږي د دانې نه بیا دور چې نو هغه بوټي راخیږي دغه بوټي کې بیا دور دانی دغه دور دانې په پلان کې او پلان کې ملک کې نو هغه پلان کې او پلان کې خوري د دې علم د الله سره دی نو دا بس وجود ته چې نه دی راغلی دا غي علم هم د الله سره دی دا نه په وجود کې دا خدای دې نه به نور مخ کې سکیږي د دې علم هم چې نو هغه د چا سره دی د الله نه ما سوا د بل چا سره نشته ولا رطب ولا یابس او نسلون سيزو نچنه نو وچ الا فی کتاب مبین دا ټول د الله پاک سره چې نو هغه په لوح محفوظ کتاب روخانه کې چې نو هغه دی خو ګرځیا ساتي کتاب مبین لوح محفوظ پدې کې چې هم صدین د دین د الله په علم کې ډیر دی ځکه لوح محفوظ خو الله جوړ شوی الله راغلی چې کله دنیا پاک الله چې نو هغه دنیا چې نو پیدا کوله الله پاک چې کله دنیا پیدا کوله نو د دنیا دغه سور نظام په دې کې به څومره خلک یې سور شزونه دا به د کبي پورې د دې ابتدا به د دې وخت نه انتها به د دې وخت نه دغه وخت نه لوح محفوظ دی د دغه نه مخکې د الله په علم کې چې څومره کائنات ولو او یا به د دې نه ورسته چې دنیا دا نظام بالکل ختم شي بیا به سور یې دا د الله په علم کې دی نو الا فی کتاب مبین دغه مراد دی هلن کې د کتاب مبین لوح محفوظ کې چې کوم دی د دین د الله پاک علم نو هغه وسیع دی وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار الله هغه ذات دی چې کم تاسو وفات کوي بشپږي ويعلم او پوهیږي ما په هغه جرحتم بالنهار چې تاسو کوي یعنی کسب وغیرہ کوي په ورځ کې وسمر نو روح چې دی نو هغه په دوه قسمه دی تفسیر جلالین په حاشیه باندې چې نو هغه حاشیه نمبر 19 باندې دلته چې نو هغه لیکلي د تفسیر جمل په حواله سره چې دینه چې نو هغه معلومه ده شو استنو هغه ان مبني على هذا ان الروح في الجسد على نوعين وې د دینه د پته لګی چې د انسان په بدن دا کم روح چې دی نو هغه په دوه قسمه دی روح الحیات و روح التمیز یو ته لیکيږي روح الحیات او دویم ته لیکيږي روح التمیز و روح الحیات التي لا تخرج الا بالموت روح حیات هغه ته لیکيږي چې هغه نه اوزي مگر په مرګ سره چې کله د روح حیات د انسان د وجود نه اوتلو نو بیا د سړی چې نو هغه مړ کېږي او دویم چې نو هغه روح التمیز دی روح التمیز وی هغه دی چې په هغه سره انسان چې نو هغه تمیز کولی شي یعنی چې کله د دنه د روح لاړ شي دی چې نو هغه سملی ودشي نو که خیال کړه د په خوا کې خلک خبرې کوي د پته نه لګي خلق رڼا تیار کوي د پته نه لګي خلق زی او راضی د نو هغه پته نه لګي یتمیز پاغي باندې خلق چې نو هغه د دوه شزونو په منځ کې امتیاز کوي وترل منام او بیا دغه نه اورسته چې نو هغه وترل منامات دی بیا دغه نه اورسته د روح چې نو هغه لاړ شي نو خلق ګډ مختلف چې نو هغه خوبونه نه کله سو کوئی په پلان کې تر رسیدلم کله وای سو کوئی پلان کې ده نو دا د روح تمیز د انسان نه چې نو هغه وزي اوس الله رب العزت نو هغه ولي وای هو الذي يتوفاكم بالليل حدیث کې راځي چې دا مرګ دا خوب نه دا د مرګ رور دی څنګه چې په مرګ سره سړی چې نو هغه د هر څه منقطع شي دي په خوب سره هم سړی د ډیر شي زونه چې نو هغه منقطع شي نو دا چې نو يتوفاكم الله چې نو هغه تاسو روح قبضه کوي روحونه د قبضه کوي بالليل د شپې ويعلم اپوهيږي ما په هغه سره جرحتم چې تاسو چې نو کوي بالنهار د ورځې نو که د شپې ستا د روح لاړ شي هغه چې سحر کتونه هغه څه خوبونه کمی قصې کې دا هم د الله په علم کې دي او د ورځې چې ستا په د وجود کې کله دا روح چې تو بیدار شي واپس راشي بیا دغه نه اورسته چې تو کم مصروفیات او عملونه کې نو په دغه باندې هم الله پاک پوه دی ثم يبعثكم فيه بیا بچنه نو هغه را پاسې تاسو لره فيه په دغه کې ليقضى اجل مسمى نو کله تاسو ګور اکثر د خلکو روح چې نو هغه بر لاړ شي نو خلک وي بیګا چې سملاستو خروغ رمړ سي او د شپلو زنګ سره خبري ورکوي سو کوئی ماته دا وي سو کوئی ماته دا وي چې سار مونږ دغه وکړو چې پانه سي دو روح تمیز تلای روح حیات پسې لاړ شي او کله چې نو هغه انسان واپس الله پاک را کوي ليقضى اجل مسمى بیا دغه روح چې نو هغه واپس راولېږي نو دغه د روح چې څوک ورته وکړي د پاسي چې کومه پورې الله پاک د په دنیا کې دول نکلي دای پوری ثم الیه مرجعکم ثم ينبئکم بما کنتم تعملون الله بیا دغه الله طرف ته تاسو واپس کېدل نه هغه الله به تاسو خبر کې پاغه چې تاسو کم عملونه کوي نو کم الله چې تاسو په دنیا کې تاسو باندې د انقلابات راوستي شي او تاسو ته خیده نو هغه الله تاسو د مرګ نه وروسته دوباره بیا هم چې نه هغه ژوند کولای شي الله دې موږ ته دغه د وحدانیت عقیده نصیب کړي
وعنده او هغه سره عند الله سره مفاتح الغیب کنجان د غیب دي مفاتح الغیب خزانه د غیب دي لا يعلمها چې نه پوهیږي پاغه باندې څوک الا هو سوا د الله نه ويعلم او هغه پوهیږي ما پاغه فی البر چې په وچوب کې دی والبحر او په دریاب کې وما تسقط من ورقه او نریجی نه غرزي کې سپاړه الا يعلمها مگر هغه پوه دی پاغه باندې ولا حبه او نسدانه فی ظلمات الارض پتیرو د زمکه کې ولا رطب او نسلنسز ولا یابس او نسوچو الا فی کتاب مبین مگر غدی په کتاب روخانه کې یعنی لوح محفوظ کی وهو الذي او الله پاک اغزاد دی يتوفاكم کم چې قبضه کوي وفات کوي تاسو لره بالليل د شپې یعنی تاسو روحونه قبضه کوي ويعلم او پوهیږي ما په اغزاد جرحتم چې تاسو کوي بالنهار د ورځې ثم يبعثكم فيه بیا باغرا پاسه تاسو لره پاږي کې ليقضى اجل مسمى چې پوره کړی شي وخت مقررو ثم الیه بیا اغي الله طرف ته مرجعکم تاسو واپس ثم ينبئكم بیا به هغه وخت تاسو ته خبر بدل کې تاسو ته بما په هغه څه کنتم تعملون چې تاسو به کول